जमागरानो होगो मीना वालो मीना शम्स ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के यौजल ब्या खुश आमदे दो हर कले स्टडी में शी नजर आगले हम जी बरख्या टाउन चार सदे थे जी अवता सद बरख्या टाउन नचे दे ठोल वाह चार सदा क्यों सीधे उनकी ठोलो तो पता था चाहिए बरख्या टाउन चे दिया शीज दे दायो खास्ता गुंद के लेटेस्ट टाउनशिप थे जी चाह द जुन द ठोलो द सहूलतों ना बीखी भरपूर दे या उद चार सदे दो सीधुन को दफारा पावर जल बांधे या उदास टाउनशिप चे दे इंट्रोड्यूस शवे दे چ هغه د دې مخ کې چې سمره ټاونشپ دی پاره کې هغه مر فسیلیټیز او هغه مر لیټیسټ دانه دي سمره چې دا برخه ټاونشپ ته جی او یقین وکای چې زکل دل ترال محمد دا وزټ کوی بنتا اوس به هم دا وزټ کوي نو تاسو ډیر زیات خو لګي سپیشلی د چار سدی اوسیدون کی یاد مردان اوسیدون کی یاد نو شهر اوسیدون کی شدید هغه د پاره یو ډیر ګولډن چانس ته او دا چې دې نو دا دا چار سدی مردان او د نو خار د پیخور پزړه کې دی دازه او زه به دوی مچې دا د دې ز دخل کو د پاره یو ګولډن چانس په دې دی چې آسان قسطونه باندې چې دی دلته تاسو بوکینګ کوئ شی او بل دا چې دا د موټر وین انټرچین نه صرف د 15 منټو په فاصله باندې دی تاسو د سنگا انټرچین کراس کنو 15 منټو واک باندې یا کار باندې تاسو دلته راتلی شئ پنځه مرلی اته مرلی لس مرلی او د یو کنال رهایشي پلاټونه چې دی هغه دلته موجود دی او په آسان قسطونه باندې چې دی تاسو دلته راتلی شئ ځان له کورونه اخیستی شئ زه به دوایم چې دلته د هر یو انسان دا ارمان دی دا خواهش لري چې په برخه ټاونشپ کې ځان له یو خسته غونډه کې کور جوړ کی نو دا ګولډن چانس دا خسته موکا مزه یې کوي راشه او دلته د خپل خوبونو خسته کور واخلې او هغه ځان له جوړ کې یقینا د خوبونو تعبیر به تاسو ته په برخه ټاونشپ کې ملاويږي دي کې نور څه سي دي هغه به تاسو ته خایمه د دې کم سی او د هغه سره ملاويږي د دې کم مارکیټینګ مینیجر د هغه سره ملاويږي کم کم کارونه کیږي کم کم شوي دي هغه به تاسو ته خایمه او وسري وسري دا وایم چې تاسو ښه ځا سوچ مکوي چې آیا دا ٹاؤنشپ چې دینو دی کې با هغه ټول فسیلیټیز موجود وي یا بني بالکل جی دی کې تاسو چې دی بجلی ګیس سکولز سکیورټیز جمعتونا کمیونټی هالز او بشمار مارکیټس دلته اویلیبل دی موجود دی پاسانه باندې تاسو چې دینو هر څه کوي شه د دې ټاؤنشپ نه د بار وته تاسو ضرورت نشته په برخه ټاؤنشپ کې هر څه چې دی د جون هغه ټول سہولتونه دلته موجود دی ون کو تاسو بار پر روډ باندې وګوره نو ایون چې دینو ماو قتل چې دی پټرول ان سی ان جی پمپ هم سره ډیر زیات په خوا کې دی خو خدای مو کته اوس اني ټایم سره مسله شو تاسو په ګیلن کې هم روډه شیخ خپل کوړه نو زما د پاره او د چار سدې د اوسیدونکو د پاره د نوخار او د مردان د اوسیدونکو د پاره خو یو ډېر ښه موقع ده چې دلته موږ راشو او خپل انویسټمنټ چې دی هغه موږ په دې ځای نو کې وکړو نو راځي زه به رو رو چې دی نو وزټ وکړم او تاسو ته به هم خیمه د کیمرې په سترګې باندې چې تاسو کوئ شئ چې دلته ځاله کور والے نو آیا دغه انتخاب څنګه کوئ کم مارکیټینګ کار کیږي لګیا دي د دې کوم نقشه پاس شوی دا د دې په ډیزاینینګ باندې کوم کار کیږي د دې انجینران صاحب چې دغه سره خبرې ترې کیږي د دې سی او د دې اونرز چې دي هغه سره هم خبرې ترې کو نو څو جمع سره د زی برادرز چې کوم اونر دی زاید صاحب هغه سره ولاړ دی د دې د دې پورو پروجیکټ په حواله باندې خبرې ترې کو د دې په نقشې باندې خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام زاید صاحب پروجیکټ کے حوالے سے برخیا ٹاؤن ایک ماشاءاللہ چار سدہ کے لوگوں کے لیے مردان نوشہرہ کے لوگوں کے لیے ایک بہت ہی عظیم و شان ایک پروجیکٹ ہے جہاں وہ اپنے خوابوں کا گھر بنا سکتے ہیں نقشے کے بارے میں بتائیں اس کے ڈیزائننگ کے بارے میں بتائیں چونکہ کام تو آلموسٹ چل رہا ہے ایون بجلی کا بھی مسئلہ حل ہے پانی کا بھی ہے گیس کا بھی کوئی ایشو نہیں ہے تو آلموسٹ قریب ہے ہم نقشہ جو اس کا ہے وہ ہم بیسیکلی ہم نے یہ دیکھا کہ جو لیٹسٹ آج کل ڈیزائن چل رہے ہیں جو منیمم ریکوائرمنٹ ہے کسی بھی سوسائٹی کے لیے ہم نے اس کو فالو کیا ہے اور کے پی میں اس طرح کا ڈیزائن لے آؤٹ ماسٹر پلاننگ جو ہے وہ پہلی دفعہ کسی پروجیکٹ میں آ رہی ہے خاص طور پہ ہم اگر بات کریں انفراسٹرکچر میں ہمارے روڈز ہیں ہمارے سیوریج ہماری الیکٹرسٹی واٹر سپلائی اور گرین ایریاز پھر اوپن اسپیسیز تو اس لحاظ سے یہ الحمدللہ یہ ایک ماسٹر پلان جو اس کا ہے وہ صحیح پراپر طریقے سے پلان کر کے ایک انٹرنیشنل یعنی نیشنل اسٹینڈرڈ کے اوپر ہم نے کمپلیٹ اس کو ڈیزائن کیا ہوا ہے تو الحمدللہ اس لحاظ سے ہمارا ماسٹر پلان سب سے بہتر ہے کتنا ہو گیا کتنا کام رہتا ہے لوگوں کا یہاں پہ جب آتے ہیں سائٹ کو وزٹ کرتے ہیں تو یہاں کے لوگوں کا کیا مطلب رد عمل ہوتا ہے وہ کس طرح اپنے انٹرسٹ شو کرتے ہیں
अल्हम्दुलिल्लाह जैसे कि हमारी लोकेशन कंपैरेटिवली इतनी वो नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छी है, मेन से एक्सेस वगैरह अच्छा है। काम की जहाँ तक बात है तो जो हमारे पास जो पहला सेक्टर है वो ऑलमोस्ट तकरीबन उसका अर्थवर्क 100% कंप्लीट है। इंफ्रास्ट्रक्चर में रोड, सीवरेज, इलेक्ट्रिसिटी, इवन स्ट्रीट लाइट्स तक, वाटर सप्लाई, वो सब कम्प्लीटेड है। और अभी हम रोड की फिनिशिंग पे जा रहे हैं जो कि बिल्कुल आखिरी मरहला है। अगर आप देखें सीवरेज में तो हमारे मेन हॉल्स वगैरह भी कंप्लीट हैं, विद इन नेक्स्ट 15 डेज जो है ना हमारा कारपेटिंग के लेवल तक पहुंच जाएगी इंशाल्लाह सारा काम, जो हमारा के शुरू का पहला ब्लॉक है। पहले ब्लॉक के अलावा दूसरे ब्लॉक के ऊपर अभी अर्थवर्क वगैरह शुरू है, वो हमने लॉन्च भी नहीं किया है। और जो पहला ब्लॉक है ऑलमोस्ट सोल्ड है, हमारे पास कुछ है ही नहीं, लोग डिमांड कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और इसलिए हमारा काम भी बहुत स्पीड से अल्हम्दुलिल्लाह शुरू है। कि नॉर्मली टाउन जो बनते हैं, लोग पहले टाउन में मार्केटिंग करते हैं, सेलिंग करते हैं, और उसके बाद काम शुरू करते हैं। तो अक्सर बेशतर ऐसे होता है कि 2 साल की डिलीवरी कहीं 5 साल 7 साल में होती है, और बहुत दफ़ा ऐसे देखा है कि होती भी नहीं, और नैब के केसेस और सब कुछ। हमने ये किया है कि पहले डेवलपमेंट की इस टाउन में भी, ये पूरा रिकॉर्ड है हमारा, हमने डेवलपमेंट करने के बाद स्ट्रीट्स को शो किया, प्लॉट शो किए, उसके बाद लोगों को बेचे, और अब इसकी फिनिशिंग की तरफ आ रहे हैं। तो नेक्स्ट में भी हमारा जो प्लान है वो इसी तरीके से है। अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह ये जितना हमने बेचा है और पूरा डेवलप है, अगर कोई पोजीशन लेना चाहे तो रेडी है, हम पोजीशन देते हैं। पोजीशन के साथ हम लोगों को जो शुरू में, जैसे एक घर शुरू हो गया है, इसके अलावा हमारा वो पीछे एक मस्जिद शुरू होनी है जिसका काम शुरू, एक्सकवेशन हो गई है उसकी, विद इन 15 डेज वो भी DPC पे आ जाएगा। ये सामने पार्क है हमारा, इस पर भी काम शुरू हो गया है, लेक पार्क वगैरह यहाँ पे, प्ले ग्राउंड और एक मेन पार्क जो है वो हमारा दूसरे सेक्टर में है, जो बड़ा पार्क है, एक वाटर स्पोर्ट्स का उसमें हमारे पास हमने एक फैसिलिटी दी है। और लेकिन जो बेसिक ज़रूरतें हैं वो है आपका रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, और उसके अलावा वाटर सप्लाई, लाइट्स, स्ट्रीट लाइट्स, पोजीशन के लिए। तो घर बनने में भी अगर फ़र्ज़ करें कोई बंदा घर शुरू करता है तो 8 से 9 महीने लगते हैं, बहुत जल्दी बना ले, तो हमारा उससे पहले तो इंशाल्लाह हम कंप्लीट कर लेंगे। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये है कि अब हमने ये किया है कि जितना अच्छा हमें रिस्पांस मिला है, पहले हमारे जो मेन रोड था वो छोटा था, अभी हमने अपने रोड हमारे जो है ना, ये बुलेवर्ड जितना है हमारा मेन एंट्रेंस से लेके और बिल्कुल टाउन के इवन एग्जिट तक पूरा एक मेन बुलेवर्ड गुजर रहा है जो तकरीबन 90 फुट विड्थ पे मुश्तमिल है और बहुत चौड़ा है, बीच में ग्रीन बेल्ट है, इसके 2 रोड़े हैं दोनों तरफ, राउंड अबाउट्स वगैरह, ब्यूटिफिकेशन की चीज़ें भी इसमें आ जाएंगी सारी। इस सेक्टर के अंदर भी हमारे पास स्कूल के प्लॉट अवेलेबल हैं, हॉस्पिटल अवेलेबल है। कमर्शियल को हमने बहुत फैलाया नहीं है, कमर्शियल एक कमर्शियल की लोकेशन जो है ना वो इस तरीके से रखी है कि वो इसको डिस्टर्ब ना करें जो आपकी डेली लाइफ है, बहुत ज़्यादा एक्टिविटी जो रेजिडेंशियल एरिया में ना हो, इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट है वो तंग होते हैं, लेकिन फिर भी एक जैसे यहाँ का कल्चर है लोगों को मस्जिद के साथ कुछ शॉप्स वॉप्स चाहिए होती है छोटी मोटी ग्रॉसरी के लिए, वो हमने दिए हैं, लेकिन वो आपका बिजी एरिया नहीं है, कंपेरेटिवली बेहतर है, प्रॉपर मार्केट जो है। अब दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि जो दूसरा सेक्टर हमारा आ रहा है उस सेक्टर के अंदर हमने इन सारी चीज़ों को बहुत ही अप स्टैंडर्ड पे लेके, स्पेशली जो रोड्स हैं हमारे वो इससे भी खुले हैं, स्ट्रीट विड्थ इज 50 फीट मिनिमम, जिसमें हमारे फुटपाथ, हमारे ग्रीन बेल्ट्स बहुत ज़्यादा हैं, ग्रीनरी उसमें बहुत ज़्यादा। ये स्ट्रीट जो है तो सभी जितने जैसे 5 मरले का है, 8 मरले का है, 10 मरले का है, तो स्ट्रीट सबकी इक्वल होंगे कि नहीं, ये प्लॉटेशन के हिसाब से होगा? स्ट्रीट इक्वल होगी सबकी, असल में एक मिनिमम टाउन का स्टैंडर्ड है ना, दो चीज़ें चाहिए क्या होता है आपको, हर स्ट्रीट में पेडिस्ट्रियन के लिए जगह, ग्रीनरी सर्विसेज एंड देन कारपेटेड रोड, ठीक है। तो कारपेटेड रोड जो है वो हमारी 22 फुट की है, फिर उसके बाद हर स्ट्रीट में 5 फुट का पेडिस्ट्रियन के लिए वॉकवे है बाय एनी मीन्स हर स्ट्रीट में, जो दूसरा सेक्टर आ रहा है। इसके अलावा जो ग्रीन बेल्ट है उसमें कहीं 6 फुट, कहीं 7 फुट, कहीं 9 फुट, कहीं 10 फुट मुख्तलिफ साइज़ के ग्रीन बेल्ट हैं। मेन बुलेवर्ड सेम उसी साइज़ पर चल रहा है, उसको बीच में से रूट कर रहे हैं। अलावा जी हमने एक बहुत अच्छा, हमारी बातचीत चल रही है, एक लॉ कॉलेज हम लोग यहाँ पर ले आने में कामयाब हो गए, जिसका काम शुरू होगा इसी टाउन के अंदर, लोकेशन अभी हमने डिस्क्लोज नहीं की। लॉ कॉलेज के अलावा जी, लॉ कॉलेज के अलावा एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ के एक स्कूल का ब्रांड है जो KP का मशहूर ब्रांड है, और हमारी बातचीत चल रही है, ऑलमोस्ट दे आर एग्री, और वो उनका जो प्रोजेक्ट है वो स्कूल की बिल्डिंग का काम, वो भी इंशाल्लाह इनकरीब जो है हमारा नेक्स्ट आने वाले 2 से 3 महीनों में शुरू होने वाला है। मतलब ये दो बड़ी अचीवमेंट है जो है वो लेटेस्ट है, जितने भी यहाँ के लेटेस्ट चीज़ें हैं, लेटेस्ट स्कूल्स कह लें, हॉस्पिटल्स कह लें, या इवन
बाकी जो चीज़ें हैं, तो इट मीन्स कि वो यहाँ पे हमें मिलेगी। चरसद्दा में मेरे ख्याल से ये वाहिद ऐसा टाउनशिप होगा जो बहुत ही अपडेट होगा। थैंक यू सो मच जायद साहब, आपका हमने टाइम लिया क्योंकि आप बिज़ी थे, आप मसरूफ़ थे अपने कामों में, लेकिन हमने कहा कि आपसे बात करना ज़रूरी है, तो बहुत बहुत शुक्रिया जी मुझे टाइम देने के लिए। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़। जी व्यूअर्स, सिंगर जमा वैल्यू जी वन बाय वन पर सिद्धि बरखा टाउन रिलेटेड सुन पसंद दिया भी सर हम एक शॉर्ट इंटरव्यू अपन उस चीज एक बेसिक बरखा विदेशी और मुंह से मौजूद थे और आरिफ से अपने बता पूछे ना कुछ आए और भी देना भी बारे में बता पूछे ना को अब यह बचा सकता है कि पावर से लोग उन लेटेस्ट टॉपशिप चले आप और डेवलप की गई लगे आरे चार सदे मरदान दरखार और वो भी खबर दूसरी दिन को तो पारी डेढ़ सौ प्रोजेक्ट थे नो राजा चिदा टू तो पूछे ना को बता दे बर हेड ऑन चिकन सी ओ दे आरिफ से और से खबर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, ठीक है आरिफ से खैर अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है ठीक ठाक है अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। आरिफ से खलक चिदे नो खला पैसे चिदे नो अगर बार इन्वेस्ट कई का ना बार जी पेखबर तजी पेखबर के भी मुख्तलिफ टाउनशिप्स जोड़े लगे अभी तब सुदा सोच दिल तक पहुंचा सदा कि दरन अवल बिस्मिल्लाह रहमान रहीम زخوا اول سا ډیر شکریہ دا کوم چې تاسو موږ له دونه خپل قیمتي وخرا کو بیا اغه نه بعد کوم تاسو کوشن دی چیر تاسو دا ځې ولې سلیکټ کو نو په پېښور کې یا نور داسې کوم سټیز دی اغه کې ډیر زیات لګیا دی ټاونشپ شروع دی خدا ایریا دا څه وچه دی ایریا دا خلق د دې فیسیلیټیز نه محروم وو نو مو ویلی چې دا سی او فیسیلیټی مونږ دلته وروړو چې د خلکو ته هم هغه د ژوندۍ سہولیات ملو شي چې کم په سیټیز کې بشاور شو یا دا سی نو شهر شو مردان کم ډیولپ سیټیز دي چې هغه فیسیلیټیز د خلکو ته هم ملو شي نو مونږ یو ریسک مو واغشتو خو بهرحال چې ریسک وانه لینو کار نه کیږي نو الحمدلله الله پاک مونږ ته په هغه کې ډیره زیاته کامیابی راکړه زموږ نیت صفاو نو بس ار سکول والا اللہ پاک تے نو اللہ پاک نظر ډیر شکر گزار ایم چې کوم زمونږ سوچ او کوم سوچ مطابق مونږ لګیو نو باغې کې چې کوم مونږ ته کامیابی ملایوی نو زه د هغه بیان نشم کولای دا الله شکر باغې کې زه نشم مدا کولای چې سونه الله پاک مونږ ته کامیابی ورکړي بالکل بالکل دا اساس رومنیټو شپ ته نه دین پهلا مونږ یو اورو کې ټاون جوړ کړو نو شهرا کې او غیر مخ کې و ما داسې پېښور کې لګ ډیر د ریل اسټیټ بزنس سکول خو بیا چې کله ما وویل چې یو داسې سوسایټي جوړول غواړي چې هغه کې هر قسمه فیسیلیټیز وي او هغه سره یو برینډ هم جوړ شي نو دا زما د هغې متعلق فسټ اصل کی جیز چتا ہوتا صحیح خبروں کو مانو زیاد اپروچ کو پشاور خلق راضی دل تا اخلی زگا چھ پشاور خلق ہم زیاد تر دا خواہش لری چھ یار زمو گدی اسلام آباد کی او فلیٹی یا یو پلاٹ پی یا دا سی او زیوی نو د پشاور خلق کے ڈیر زیاد دا گڈز دی چھ اگے انویسٹمنٹ ہوگی نو تقریبا 60% د پشاور خلق دل تا کی انویسٹمنٹ کڑے دے بیا د اغه نه علاوه څنګه چې ماته وته ویل چې ردا خلک د فیسیلیټیز نه محروم نو په دې د ایری خلک هم ډیر خوشاله دي او اغه راضی موږ د دواګانې کوي چې یاره تاسو دا نه خپل پروجیکټ دلته کې وروړو موږ به ویل چې یاره زموږ د علاقې ډیر بیکورد ده نو دا به کله داسې خوشي ډیولپ کیږي با نو اغه الحمدلله دا غي اغه هم چې کوم خواهشات عام دي سره پوره شو په دې کې مونږ سره د چار صدې خلکو انویسټمنټ کړي دي د نوشهرا خلکو کړي دي د مردان خلکو کړي دي ثواب خلکو کړي دي او د غینه علاوه ما سره د بنو د سوات د کرک د کوارت هغه ټول بیا اوورسیز یو بلاګ مونږ دی کې شروع کوو هغه به اپ کمینګ پروجیکټس کې او هغه به اپ کمینګ پروجیکټ کې بالکل هغه هم دی کې ډیولپ کې بنا چې دا کله دا کمپلیټ شي افټر دټ به بیا غوې باندې کار کوي دګی جی دا کمال خبردار د خلک ټاون شروع کی نو بیا دا غي په ډیولپمنٹ باندې کلونه لګی مونږ به دا ان شاء الله سلور بنزو میشتو کی به دا تاسو ته د دې رزلټ ترکو ان شاء الله ثانک یو سو مچ ډیر زیات مننه بیسټ ویشز دی جی او مونږ دا سچ دی نو دا سلسله مونږ د شانتي شروع وی رازو با یو بل زمونږ چې د دې سره ریلیټډ د دې اونر دی د سی یو سی دا چوکا د ټیوټر مګر په یو ځای باندې پارټنرشپ روان دي ټول سره روان پایوان خبرې کوم راځي چې اکسپټ کړئ
دلیدون کو چې یو پروجیکټ شروع کیږي نو پاغه کې هر یو کردار چې دی هغه ځانګړي حیثیت لري پاغه غي تاسو چې دینو دا غي د انجینرینګ نو واخلې د نقشې نو واخلې ډیزاینینګ نو واخلې مارکیټینګ نو واخلې هر یو سیس په دې کې انکلود دی اوس چې موږ سره کم زمونږه تن ناستې یا کم موږ ملمانی وو دې وخت هغه قربه دي دي او مہر بھائی یو داسې انسان دی چې د دې سمرم ځې تعریف کوم په کم به خیر تاسو بده دي ون بای ون بزبیا دي پورا غي هیستوري روبا سره تاسو ته بیان کوم جی د چاند تارا مارکیټینګ آنر دی جی او دی تہر کلے وایو اسلام علیکم مہر بھائی وعلیکم السلام څنګه ښه جوړی ټیک ټاک اول مننه کوم چې موږ لم ټایم را کول چې موږ ون بای ون د ټولو نه انټرویوز کول نه موږ چې تاسو نه پکې انټرویوز کول چې اغه د پروجیکټ حواله سره خبر غو ډیفینیټ تاسو سره موږ چې دغه د مارکیټینګ له ها سره به خبر یو اول خدا برخه ټاون ماشاالله یو ډیر زبردست ټاون شپ ته 400 کې دی 400 دی دوسیدونکو د پاره دی د دې بار کې راته وای چې دا سمر سنگ سمر روزو کې پلان شو سنگ دا وجود کې راغی د دې د ائیډیا سنگ ډیولپ شو دا سې د دې په خبر کې جون ډیر زړه ګران شو یو خصمه کډې رزه ته ګران وای یو زوم خلکو هوستونه وته دي نو بل دا زمون زین کې دا ائیډیا چې موږ داسې یو ځای ملاو شي چې غار ځان نه یو یو ډیر خسته جوړم شي او دا موسمي لیا سرم ټکی په خبر تم نږدې ډیر لریم لرنه شو کنه دا ټول خبره چې یو ځای کې موږ ډیر وخت نه ګرځېدو بل بیا موږ یو ټیم په کار وکړ دا ټول ټیم چې یو ځای شپې وکاله ولګېږي دا د وو کارو مهنت ته کنه په دې کې انجینیر عارف بھائی دا غایب سی دا نور څه سره ملګری زمونږ موږ یو ټیم اوس راځي شو یو ټیم ورک مو شو بل دا دې چې قانوني څومره تقاضي دي یا خبر دي نو سیدا دا ټول کمپلیټ څنګه زما په خیال ټول نه اول چې سړی یو کور اخلي یا یو هاوسینګ سکیم سایت ته ځینو هغه کې اول خلک دی چې اره دا اپروف شوی دی د قانون د سایډ نه کلیئر دی یا اکثره خلکو کې نه چې دا فلانې زمکه د یو ودا د بل ونه به رسټو کیسه روزي کنه نو مین ټو سی چې آی اپروف دی ښه اپروف دی صحیح او سینګ چې سوکس اخلي لکه دا 500 مړو نه سٹارټ شوی دی تر 1 کناله پورې دی د دې غ کښټونه کوم حساب سره ډونټ پېمنټ سومره دی د دې غ بوکینګ سومره نه کی دا د سیدی جی چې موږ دا ټول ځای نه ډیولپ کنه اول روز بیا سیورج شو روز شو وبشي دا ټول شي د کیسه تر کول پاتې سټریټ لایټ هم پاتې دی کنه دا موږ ته نو شو دا تلس مې شو دا دوه پکې ځم چې دې چې سوک څنګه پیسې ورکې څنګه غته آسان څنګه هغه مطمئن اور کې یاک په سر کې 10% ډاون پیمنٹ کوي او کنه لیټ کوي یا کس ډایرکټ سٹارټ کوي بس هغه ته آسان وي بس بس هغه سي دا غي د مرزه نه دا کلاینټ په مرزه باندې تاسو کوي دا خو بیا نور مساله ده بل کور شروع کوي او قبضه اوس موږ ورکو بلکې ورون بي لانټر لسه ګورې سیمټ هم موږ ورکو کنه جی وړون د خدای سره واړې دوستر کې نور څه واړې تاسو کدا یو ډیر ښه راغ دي زما په خیال یو هاوسینګ سکیم یا ټاون شپ والا دومره نه کوي دومره فیسیلیټیز نه فرهم کوي سمري تاسو برخه ټاون والا کولای شي یار جی بس کوشش هم کدا نو مو چې کوم خلق د کور اراده وکي نو ان شاء الله دلته به خدای پاک کور پورا کوي او ما د دې ټول نو وبر دل چې دا به ډیر ان شاء الله ود ان فیو منت په ان شاء الله دا ډیولپ شي او دا به چې د نور به استابلیش کیږي لګیا دي آیا سمره ساس خپل مایند کې سمره فوکس ته سمره چې دا به سمره ایر کې سمره منت کې به دا فل کمپلیټ شي دا به جی ان شاء الله دومره زمو خو 28 نومبر لپاره دا کمپلیټ شي ان شاء الله ماشاء الله ډیر تیز دا 28 نومبر لا کمپلیټ دی ان شاء الله ګډ مطلب 28 لا ودی اوپننګ سرمنی کیږي د ټاون شپ همدا سي تاسو راځي ډیفینیټلی موږ راځو موږ بل دی ویزټ بیم کو موږ بچ دی پراپر ریویو هم ورکو ولا نو ډیر زیات مننه تاسو د ټولو د ټایم نه یقینا چې ډیر ښه او خپل چې دی نن دې سره وخت تیر شو او یو ما ز پراود او ویار په دې کوم چې په خپل 400 دی یم نو 400 کې یو داسې خاص چې انټروډوس کیږي نو ډیفینیټلی زه باغه اپریشیټ کوم او زه باغه ستاینه کوم زما بیسټ ویشز تاسو ټولو سره دی او تاسو مردان 400 ثواب یا چې سمرم نیرست علاقې دی نو بل ځکه انویسټ مکوي زما په خیال یو ډیر ښه پروجیکټ چې دی یا ایون هغه خلک چې په خارونو کې تنگ شي او په کلو کې ځمکه یا کورونه نه لري زما په خیال دلته ځاله د خوبونو کور جوړولی شي څنګه چې ما په سټارټ کې ولې ډیر زیات مننه جی ان شاء الله چې جون دی بیا ملاوي ګو د الله په امان